د خپل ځان را بهر شه ما به وپېژنې د خپل ځان را بهر شه ما به وپېژنې لږ د پښتون په حال خبر شه ما به وپېژنې او ما ته دا مه وایه چې څوک یې ته او ما پېژنې عطا صاحب ما ته دا مه وایه چې څوک یې ته او ما پېژنې ته شنګلې ته را چکر شه ما به وپېژنې دوه شعرونه نور چې پښتانه راویښومه زمه پښتانه راویښومه زمه ورته لارې سمومه زمه د مدونه د مغول په زنځیر بندي د مدونه د مغول په زنځیر بندي دا زنځیر به ماتومه زمه او زما د انقلاب د مزدورانو د لاس لیک دی انقلاب د مزدورانو د لاس لیک دی دا لاسونه ښکلومه زمه او دوه شعرونه نور چې ستا د خیالونو لوی دشتونه مې ډېر خوښ دي ستا د خیالونو لوی دشتونه مې ډېر خوښ دي ستا په مخ باندې خالونه مې ډېر خوښ دي او د انسان په خیر ښېګړه کې چې بوخت وي دانش صاحب د انسان په خیر ښېګړه کې چې بوخت وي د مزدور شړل لاسونه مې ډېر خوښ دي مننه د انسان په خیر ښېګړه کې چې بوخت وي د مزدور شړل لاسونه مې ډېر خوښ دي او چې دا سوي زړونو اوښکې پکې د سو زړونو اوښکې وچول شي چې د سو زړونو اوښکې وچول شي د هغه لمن تارونه مې ډېر خوښ دي او اخري دوه شعرونه چې که زما منې نو په جنګ مسلې نه حل کېږي که زما منې نو په جنګ مسلې نه حل کېږي د کلي خانه مورچه پرېږده او حجرې ته راشه او د ښار لوګو درله جوسه په بله واړوله ټولو سواتیانو ته ډالۍ د ښار لوګو درله جوسه په بله واړوله د خدای بنده چېرته وخت وباسه شنګلې ته راشه خوشحالي مې ستا نصیب کې ولیکله زما هسې هم په غم کې تېرېدله ما بایللې و زړګې په یو واده کې یو جینۍ وه مسته ګډېدله غزل یو څو شعرونه چې ستا په سترګو کې جانانه زه خپل ځان نه وینم زه بد نصیبه بل سړی په دې جهان نه وینم د کمپرستو د تقریر نه جوړ هم دا دی چې بس زه یې په زړونو کې پښتونستان نه وینم د نوي دور یو تصویر دی څه بې حده بدرنګ زه پکې ګل نه وینم زه پکې مارغان نه وینم څه دې ووایي یو ځل یې بیا ووایه څو ښکلي دي څه دې ووایي یو ځل یې بیا ووایه څو ښکلي دي زه بل سړی ګورې بیخي د ستا په شان نه وینم څه دې ووایي یو ځل یې بیا ووایه څو ښکلي دي زه بل سړی ګورې بیخي د ستا په شان نه وینم قسمت مې داسې لکه ړوند یتیم ماشوم چې وي څوک قسمت مې داسې لکه ړوند یتیم ماشوم چې وي څوک ځمکه مې تره واغسته خپل حصه اسمان نه وینم هغه ملګري دی چې وایي زما نه هېرېږي زه د دنیا په مخه بس په شان انسان نه وینم او په برسر یې پرېږده سختې خبرې پرېږده زړونه بیا نه جوړېږي یې کسبګرې پرېږده خیر دې طاقت ترې واخله ما ته وزرې پرېږده ما ته یې خط کې ویل کور کې جګړې پرېږده ما دې ګوډیانې پرېښي ته هم کونترې پرېږده او لیوني واوره خوب کې خبرې پرېږده اباز د زړه د حاله ته څه خبرې پرېږده بس اخر یو غزل ملګرو ته چې یارې زیړې او د شرم نه تک سور هم ته د یارې زیړې او د شرم نه تک سور هم ته بدن دې راپې خولاړ په خپل غرور هم ته د کور کارونو کې مدد کوم مور مې خاندي خدای دې باچا کړه زما زوی ته لور هم ته او تا کې انا ده تا کې عزت دې ستا غوسه بل شان ده تا کې انا ده تا کې عزت دې ستا غوسه بل شان ده خو د دې هر څه باوجود زړه ته منظور هم ته او ما مینه نه پېژنده تا په دغه لار روان کړم ما مینه نه پېژنده تا په دغه لار روان کړم اوس دې پلار نه مني حالاتو نه مجبور هم ته او ما د عباس عباس اواز وکړو خو نه راګوري ما د عباس عباس اواز وکړو خو نه راګوري خوشبو هم ستا ده چل هم ستا دی دا ضرور هم ته مهرباني
بابا ته ووایا چې دې خلکو ته ښه دې وکړي بابا ته ووایا چې دې خلکو ته ښه دې وکړي شاته یې وې په تنارو تاسو به ټول راځئ او د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو جینۍ به وي واده تاسو به ټول راځئ د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو جینۍ به وي واده تاسو به ټول راځئ ښایست صاحب غم چې د اشنا ګزاره کړې ده غم چې د اشنا ګزاره کړې ده څه ناسمې بیا ګزاره کړې ده او څه خبرې اوس ټوپک له نه بیایي څه خبرې اوس ټوپک له نه بیایي قام لږه زما ګزاره کړې ده او لږې لږې د خپلې نتکۍ لتې اوس زما تنخوا ګزاره کړې ده مننه لږې لږې د خپلې نتکۍ لتې اوس زما تنخوا ګزاره کړې ده او راغله زنکدن کې په خندا یې وې راغله زنکدن کې په خندا یې وې ښه ده اوس خو تا ګزاره کړې ده سر ته مې ناسته په ژړا یې وې تا خو وې چې ما ګزاره کړې ده سر ته مې ناسته په ژړا یې وې تا خو وې چې ما ګزاره کړې ده ځان سره لږ سوچ وکړه نادانه نو دومره درسه چا ګزاره کړې ده ډېره مننه